السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ امید دی ښه به یې. ملګرو څنګه چې تاسو پر سکرین باندې دا ویډیو ولیدله، بلیک سکرین ویډیو نیو ایر لپاره دا څنګه کیدی شي، مطلب څنګه جوړولی شو، نن درته دغه درښیو. نو ویډیو راسه کمپلیټ وګورئ او ښایو درته. راځئ کاین ماسټر به اوپن کړئ. چې کاین ماسټر هم کله اوپن کو نو دغه کریټ نیو دی، کریټ نیو به کلیک کړئ. بیا به دې کې تاسو ځان ته رشو سلیکټ کړئ، نیکسټ به کوئ. بیا به دلته مطلب ستاسو کوم ځای کې پکچر یا ویډیو وي یا بل څه که نه، نو هغه به ځان ته راواخلئ او مطلب یو څو تصویران به راواخلئ او ځان دپاره به پکې کوم ستاسو برابر تصویران یې هغه به راواخلئ او هغه به پکې سلیکټ کړئ. نو زه پکې ګورم او بیا ته درښایو. ښه راځئ ګورئ راسه. چلے اس بادل پہ اڑے اس آنچل پہ. مرګرو مرګچو ما مطلب ځان لپاره تصویران سلیکټ کړل، برابر مې کړل. بیا چې تاسو مطلب کله وکړئ نو هغه لیر اپشن به کلیک کړئ، بیا به میډیا کلیک کړئ. مطلب تصویران بیا چې کوم بلیک سکرین ویډیو وي ستاسو سره کوم ځای کې ډاونلوډ وي نو هغه به راواخلئ او ما څه دا دلته ده. بیا به داسې چل وکئ چې واپس په دغه ویډیو کلیک کئ، دا کوم هم چې راغسې ده مطلب دغه به کلیک کئ صحیح. او دغه هم چې کلیک کړله نو لاندې به راشئ، لاړ به شئ لږ لاندې. چې لاندې رالی دا بلینډینګ، دا دریم نمبر اخرنی دی، مطلب دریم نمبر بلینډینګ دغه دی. دغه به سلیکټ کئ. چې دغه هم سلیکټ کو بیا به لږ لاندې نور راشئ، دغه کې به دا سکرین سلیکټ کئ. چې سکرین هم سلیکټ کو بیا به بر چې کوم دی ټیک مارک ووهئ. زه ته مطلب تیر نشان هم ورکوم، ټیک مارک هم چې ووهو نو ستاسو سره به ویډیو مطلب هغسې راشي ښه برابر. او دا بیا مطلب لږ واپس بیرته کلیک کئ او دا منځنی اپشن نه دی، دا ټي وي غوندې کې په شان دغه به سلیکټ کئ. بیا به دا غټ ووهئ، دا فول سایز وایډ والا. چې دغه هم سلیکټ کو بیا به بیا ټیک مارک ووهئ. نو ویډیو مطلب ویډیو برابر شوله. خو اوس به دې کې چې کوم دی لږ مسله ده. مسله پکې دا ده چې دا لیکل لږ صحیح نه ښکاري، نو د دې ایډجسټمنټ به برابروو. نو ایډجسټمنټ یې چې برابرې نو دا ویډیو به دقسې ولري چې مطلب تا ته لیکل ښکاري، چې لیکل ورته پته ته ولګي چې کوم ځای کې خرابه ده، کوم ځای کې صحیح راځي، سوري مطلب صفای. نو دغه به سلیکټ کړي، د ویډیو بارډر به سلیکټ کړي، لاندې به راشي ایډجسټمنټ به لیکلی هغه به سلیکټ کړي. او دا په کاین ماسټر کېږي 2022 لپاره ویډیو ده صحیح. نو په دې کې به دا کانټرسټ چې کوم دی دا به پول کړي او سچوریشن دی کو چې شی دی دغه به پول کړي او سچوریشن تقریبا دغسې چې شی دی دغه به بیا به ټیک مارک کړي. نو چې دغه دې وکړو اوس وګوره مطلب سور شو، تیز شو، برابر شو که نه. بیا به د تصویرانو ډیوریشن لینت بیا به لږ غټ کړي، مطلب چې ویډیو څه ورسي که نه. نو ډېره مزه کوي، لکه ځان لپاره جوړولی شئ. فری آسان چل دی، نو ډېره مزه کوي. 2022 دی که نه، هیپي نیو ایر. نو ځان لپاره جوړه کړئ او چینل ورسره هم سبسکرایب کړئ. بس دا ویډیو ډن ده، کلیر ده. بیا چې داسې وکړې نو باره دغه تیر نشان دی دغه به ووې، نو ستا سره به ویډیو سیو شي او ستا ګیلرۍ ته به لاړه شي او ته به اینی ویر مطلب شیر کولی شي، په هر ځای کې به یې ته شیر کولی شي. نو مننه کوم، تھینک یو سو مچ. او موږ درته وایو چې چینل سبسکرایب کړئ. نو د دې لپاره چې موږ دغسې سکیلز باره کې هم کوو، ریاکشن ویډیو هم ګانې کوو، کله نه کله نو زموږ چینل اصل کې دی د ویلاګز لپاره، نو ویلاګز هم خیجو. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. پاکستان زنده باد and happy new year. ستاسو لپاره مطلب مبارک شه او الله دې په خیر سره